سالم ناودي محمد مرزاق توازي كركر سنتركي بركتس. بسم الله الرحمن الرحيم. نمي حضرة فريدة او دي پکتیکا ولایت د کټواز اوسیدونکی یم. والا اکاډمي ته خو یو څو وخت کېږي چې راغلی یم او په ځان کې ډېر مثبت تغیرات وینم او ډېر خوشحاله یم د دې اکاډمي له مسؤلینو څخه له کوچ څخه چې موږ ته یې ښه سټنډرډ ډول باندې اکاډمي جوړه کړې ده او موږ ډېر خوشحاله یو. د راتلونکي لپاره خو زموږ پلان ده چې خپل پرکټس ته ادامه ورکړو او وکولای شو چې په آینده کې د افغانستان د نېشنل ټیم غړي پات شو او موږ ډېر خوشحاله یو له دې اکاډمي څخه د دې اکاډمي له کوچ څخه او په موږ کې ډېر مثبت تغیرات راغلي دي او الحمدلله دا کال مې وکولای شو چې د کابل په انټر کلب سیالیو کې یوه ښه لاسته راوړنه ولرم او د خپل ټیم او د ځان لپاره مې ښه کارکردګي نیولرلې. غزني ولایت څخه یم او ګیلان ولسوالۍ څخه او اوس مهال د محمد مرزاق توازي کرکټ سنټر کې بیټنګ بیسکس کې کار سره کوو. کوم جونیئر ورلډ کې چې دی یا نوی کرکټ شروع کړی هم ورسره بیسکس باندې کار سره کوو او نورو فیلډینګ فټنس باندې کار سره کوو. ټول یو بس بل باچا حسین ده دولت احمد زای ده او ټول ګډه سره ورلډ کې د ټریننګ ورکوو. بسم الله الرحمن الرحیم. باچا حسین د کونړ ولایت څخه افغانستان ملي ټیم پخوانی لوبغاړی او سلیکشن کمیټې ممبر پاتې شوم او لیول 2 کوچ یم. زموږ خو سار و 8 بجې دولت اجي سپیشل کلاس ورکوي هغې نه 11 بجې یو زموږ سیشن دی چې هغې کې زه خپله موجود یم. بل 2 بجې دی او بل 4 بجې درې سیشنو کې زه خپله کار کوم لوبغاړو سره. بلکل او ډیر لوبغاړي دي خواري کوي محنت کوي دلته او آینده کې توقع شته چې دوی ځینه ډېر ښه لوبغاړي مخې ته راشي. نو کوم چې نوي لوبغاړي دي هغې سره په بیسک باندې کار کوو او کوم چې زاړه لوبغاړي دي هغې ټیکنیک باندې کار کوو مینټلي ورسره کار کوو چې هغې کوم صلاحیت دی هغه نور هم پیاوړی شي. موږ سره شپږ کسان دي چې هغه هم موږ سره دلته همکاري کوي ځکه چې اکیډمي غټه ده بار سیشن هم دی انډور هم دی لوبغاړي هم ډېر دي نو موږ سره شپږ کسان نور همکاري کوي. لو تاسو پوره فوکس کوئ په بال باندې پوره سر ښکته وړئ ښه بال ته اخره پورې ګورئ سیدا بیټ سره راځئ صحیح ده. کوم ټریننګ چې دغه درته ښیم هغې باندې پوره کار کوئ څه شی چېرته وښیم هغې باندې پوره کار کوئ صحیح ده. السلام علیکم. نوم مې احسان الله ده د بغلان ولایت اوسیدونکی. احسان الله جانه څومره وخته کېږي اکاډمي ته راغلی؟ ما خو تقریبا دلته تازه اکاډمي ته داخله مې کړې ده یو 4-5 ورځې به مې کېږي. تر دې مخکې مې اکاډمي کې لوبه نه ده کړې سي رسمي اکاډمي. څنګه خبر شو چې دلته اکاډمي ته پاتې شوې؟ دلته موږ د میډیا له لارې خبر شولو چې د میرزا محمد میرزا کټوازي ډېر یو ښایسته په ستاندارد اکاډمي ده او موږ دلته راغلو اکاډمي ته. کوچ نه سل په سلو کې موږ خوشحاله یاستو. کوچ موږ سره ډېر همکاري کوي او ډېر څومره 5 ورځې کې زده کړي. الرحمن الرحیم. نوم مې شفیلا ده له سکاوي چرسیا څخه هلته راځو اکاډمي ته. په آینده کې غواړو موږ خپل زیار او محنت باسو تر څو په آینده کې د افغانستان لپاره یو مخکښ بیټسمین شو. کوشش کوئ په وخت باندې راځئ ښه په 11 بجې راځئ خپل سیشن ته په 2 بجې صحیح ده. خپل تمرین کوئ وخت بې ځایه مه ضایع کوئ څه شی چېرته وښیم په هغې باندې کار کوئ صحیح ده او لانجې به نه کوئ صحیح ده. چا ته څه مشکل یې تپوس کولای شئ بالینګ کې بیټنګ کې څه شی نه زده؟ ستا صحیح روان دی پریکټس دی ستا پریکټس صحیح روان دی خوشحاله ستاسو څه امپروومنټ هم راځي که نه صحیح ده. ته څنګه هلکه
بالینګ دې څخه شوی کنه کوشش کوه پورا تمرین کې پورا ټایم ورکوه صحیح ده.